دا په روزګان کې د سرخوم او آبردي سیمه ده چې خلک په سخت کړاو له سینده پورې وځي. د روزګان په سیند پل نسته او دوی اړ دي چې په اوبو ورګډ سي او د سیند بلې خوا ته واوړي. په دغه سیمه کې زرګونه کورنۍ ژوند کوي، خو د پله د نشتون له امله یې ژوند خورا د ستونزو سره مخامخ دی. د دې سیمې اوسیدونکي وایي هغه مهال چې ناروغ او یا کومه بله ستونزه ولري، ستونزې یې لا پسې ډېریږي. دوی په خپله سیمه کې د پله د جوړېدو غوښتنه کوي. دا تقریبا د 2000 شاوخوا په 2000 شاوخوا کورنۍ دلته په دې ساحه کې وجود لري چې دا ما ته مخکې وویل چې دا 12 کیلومتره مساحت لري. دا بردا په 12 کیلومتره کې تقریبا 12 ثانیه غاش کاریزونه دي. شهر کاریز تقریبا د 1500 په شاوخوا کې کورنۍ پکښې کې استوګن دي. دا دي چې مطلب زموږ ژوند او زندگی دا سخته ده، دغه سیلابو په خاطر چې مطلب دا رود راشي زموږ ژوند دا رقم دي چې زموږ د نانه مریضانی یعنی داګر د خلک په خبر دي چې پر کوچني باندې د ولادت په وخت کې زموږ زنانه مریضانې د دنیا څخه تللي دي، سترګې پټ کړي دي. د روزګان ولایت سیمه ییز مسؤلین ډاډ ورکوي چې نږدې راتلونکي کې به د ورانو سوو پلونو د بیا رغولو تر څنګ د هغو پلونو جوړول هم پیل کړي چې د پخواني حکومت پر مهال یې چارې پیل شوي وې. مختلفو بخشونو کې چې کوم کارونه نیم پاتې دي پخوا وخت نه کنه نیمه کاره پاتې دي، هغوی په ارتباط ترتیب جوړیږي. کوم ځایو کې چې مثلا نقشه و ډیزاین هغه به ترتیبیږي او کار ورباندې کوو انشاءالله. د سیمه ییزو مسؤلینو د معلوماتو پر بنسټ وروستیو ورښتونو او سیلابونو د نورو مالي زیانونو تر څنګ دغه ولایت پر سیند جوړ سوي پلونو له جملې څخه درې بشپړ ویجاړ سوي او درې نور سخت زیانمن سوي دي چې د ویجاړېدو ویره یې موجوده ده.